سلامونه وخت مو بخیر درنو لیدونکو تاسو را بولم ل کابل نیوز څخه د دې ساعت خبرونو ته زه محمد نسیم ستانکزی یم. د کابل ښار د درېمې حوزې اړوند په شیرشاه سوري جومات کې د ځای پر ځای شوي ماین په چاودنه کې د یاد جومات خطیب خپل ژوند له لاسه ورکړی. کورنیو چارو وزارت وایي چې په دغه پیښه کې درې لمونځ کوونکي هم وژل شوي او اته نور ټپیان دي. دغه چاودیدونکي توکي د جومات په محراب کې ځای پر ځای شوي وو او هغه مهال یې چاودنه وکړه چې د شیرشاه سوري جومات خطیب د جمعې تر لمانځه وړاندې په منبر کې واستاوه. دا دویم برید دی چې په تیرو دوو اونیو کې په مقدسو اماکنو او دیني عالمانو ترسره کیږي. د دغه برید پړه داعش ډلې پر غاړه اخیستې ده. وړمه اونۍ د وزیر محمد اکبر خان جومات خطیب په یاد جومات کې د ځای پر ځای شوي ماین په چاودنه کې ژوند له لاسه ورکړ او تر اوسه د نوموړي د وژلو مسله نه ده څېړل شوې. د کابل ښار د درېمې حوزې اړوند په شیرشاه سوري جومات کې دا چاودنه هغه مهال رامنځته شوه چې د جومات خطیب عزیز الله مفلح د جمعې تر لمانځه وړاندې لمونځ کوونکو ته خبرې کړې. چاودیدونکي توکي په محراب کې ځای پر ځای شوي وو. دا د جومات محراب دی. هغه مهال چې مولوی صاحب خبرې کولې په دغه سوري کې مواد ځای پر ځای شوي وو او دغه مواد چوي او په دغه پیښه کې دولس کسانو ته مرګ ژوبله اوړي. عیني شاهدان وایي د جومات خطیب په خبرو بوخت وو چې چاودنه وشوه. مولوی صاحب نو صحبت میکردن که میخواستیم درو دارم که یک گر راز کرد ما پروت کردیم که یک بم صدا کرد دیگه بدره که در نزدیک بود کس سوخت کس چاره گرفته بودش ما زخمی را گرفتم و بردیم یک چند تا را شفاخانه استقلال که مزنی ها زیاد شدیدن زخمی بود ما زخمی را بردیم موجه. یو شمیر دینی علمان ورد پیخی د دین او خاور د دخمنانو کار بولی. ای بم جاسازی شده زیر پای جناب مولوی صاحب مانده شده بعد ریموت شده و شهادت رسانده شده. ما در یک کشور اشغال شده هستیم، نه حکومتی مستقل داریم، نه حاکمی مستقل داریم، نه فضای افغانستان در اختیار ماست، نه زمین افغانستان در اختیار ماست. کورنۍ چارو وزارت وایي چې په دغه پیښه کې د جومات د خطیب په ګډون څلور تنه وژل شوي او اته نور ټپیان دي. مقدار مواد انفجاری که در داخل مسجد جابجا شده بوده او در هنگام نماز جمعه انفجار کرده که متاسفانه از اثر از انفجار به شمول مولای صاحب مسجد سه تن دیگه از نمازگزارا به شهادت رسیدن و هشت تن دیگه از نمازگزاران مجروح شدن و این دوام جنایات تروریستان است که علیه مردم افغانستان، علیه اماکن مقدس، مساجد انجام دادن. د شیرشاه سوري جومات د وژل شوي خطیب خپل خپلوان وایي چې د دغه خطیب مړی د همدې جومات په ودانۍ کې خاورو ته سپاري. په تېرو دوو اونیو کې په مقدسو اماکنو او دیني عالمانو دغه دویم برید دی چې ترسره کیږي. دا د کابل ښار د درېمې حوزې اړوند د کارتچار سیمه ده چېرته چې د شیرشاه سوري په جومات کې پر لمونځ کوونکو باندې مخکې له مخکې ځای پر ځای شوي توکي وچاودېدل او د دې جومات د خطیب په ګډون څلور تنو پکې خپل ژوند له لاسه ورکړ او اته تنه نور ټپیان شول. دا پیښه وروسته له هغې رامنځته کیږي چې تر اوسه د وزیر اکبر خان د جومات پیښه هم نه ده څېړل شوې او جزئیات یې له خلکو سره نه دي شریک شوي. منصور نکمل، کابل نیوز. د علماو د ترور روانه لړۍ د تنظیم شوې برنامې برخه ده چې حکومت باید په اړه خلکو ته ځواب ووایي. سیاسي جریانونه په پلازمینه کابل کې د جهاد علماو د ترور پیښې د یوې منظمې برنامې برخه بولي او له حکومت غواړي چې د تعزیتي پیغامونو پر ځای د خلکو ته ځواب ووایي. په همدې حال کې دیني عالمان او سیاسي شخصیتونه د علماو د ترور سلسله د سولې تحرکاتو د ناکامولو هڅې بولي. دوی وایي د افغانستان دښمنان په دې هڅه کې دي چې په بېلابېلو بڼو د افغانستان ولس د جهاد علماو له قیادت څخه بې برخې کړي. د کابل وزیر محمد اکبر خان جومات د خطیب مولوي ایاز نیازی د ترور څخه لس ورځې وروسته د پلازمینې کابل اړوند کارتی چهار شیرشاه سوري جومات خطیب او ځینې لمونځ کوونکي په جومات کې د ځای پر ځای شوي ماین چاودنې له امله وژل کیږي. <تص->
سیاسی جریانونه په پلازمینه کابل کې د جید علماء او د ترور روانه لړۍ د یوې منظمې برنامه برخه بولی. دوی وای ډیری وخت د یادو پیښو مسؤلیت د دولت مخالف وسلوالو ډلو ته متوجه کیږي، خو حکومت د هم د تعزیتي پیغامونو خپرولو پر ځای خلکو ته حقیقي ځواب وایي. عادت استاد مفلی رحمه الله ادامه ترورهای تنظیم شده و ننگینی هست که اگر جنگجویان و یا مخالفین دولت ملامتی را از طرفی یا از جناهای متوجهشان می شود، مزیدن حکومت افغانستان است که در خصوصی چنین ترورهای ننگینی که یکی پی دیگر هست باید برای ملت نجیب افغانستان پاسخی حقیقی و لازمی را ارائه بدارد، نه آنچه که در صورت و لباس تعزیه ها و داعیه ها برای مردم افغانستان. به همده حال که دینی عالمان باور خواهی چه دا علما و دل منزورل و حسی دا سول تحرکات و زیان منول و به هدف تر سرکیگی. شرشا سوری مسجد بندی برید او دی مولی صاحب عزیز الله مفلح چی دی هم شرشا سوری مسجد خطیب و امام و دی دغ شهادت دا دی ورست دی علما و دی ورستوی شهادتونو یو سلسله ده چی هم دغس شروع سوی ده، او هدفی اصلا دی علما و دی شهادتونو و مساجد و بند دی بریدونو و دی واقعی علما و دی لمنزولل و دی شهید کولو اصلی مخ او هدف دا ده چی دلتا دی سول تحرکات را مستسوی دی او دغا دی سول تحرکات زیانمن که او سول لمنز بوزی، زکا دی دغس خلق و پا وجود بندی اصلا سول متحقق کی گی، زکا دغس خلق دی علما و خبر اصلا پا ولس بندی منلی دا ولس یمنی. با ورته محل د چارو شنونکي او سیاسي شخصیتونه وای چې د شیرشاه سوري جماعت نننې چاودنه ستر جنایت ده، او د افغانستان دښمنان په بیلابیلو لباسونو سره په دې هڅه کې دي چې ولس د جید علما او قیادت څخه بې برخې کړي. بلکې د جمعې د لمانځه په وخت کې د شیرشاه سوري د جماعت د امام او هغې سره درې کسانو نورو شهیدانول یو ستر جنایت او جرم دی. د هیواد دښمنان په هر لباس او هر جامه کې چې دي غواړي افغان ولس د جیدو علماو د قیادت نه بې برخې کړي. په دې لاره کې هدفي وژنې پیل کړي چې څو ورځې مخکې موږ د وزیر اکبر خان د مسجد د امام او د هغه سره څو کسانو نورو د شهیدانولو شاهد وسو. یکی از جمله عواملی که واقعا قوی و برتر است، جنگ در افغانستان ادامه پیدا کرد، وجود کفار است. تا یک وقت روس بود، تا یک وقت امریکا، و مسلمان واقعی یکیش هم نمیخواه. در خاکش، در سرزمینش، کسی که مسلمان باشه و ایمان داشته و لقه بخواه، کسی که مسلمان باشه. پلازمین کابل کی بیازلی پا داس حال کی دا جماعت دا ننال منسکوون کی او خطیب پا مرموز چاودن کی وجل کی گی چی تیرونه دا افغانستان سراسر چخا علما و دا وزیر محمد اکبر خان جماعت چاودن او مولوی عیاز نیازی وجل کی دو پا تراو دا حکمت تحقیقات و تاقیب اولو چخا خبر ورکڑای وو. بلورته پخوانی ولسمشر حامد کرزی د دینی عالم مولوی عزیز الله مفلح پر وژل کېدو خوشنی څرګنده کړې ده. کرزی مطبوعاتي دفتر د یوې اعلامیې په خپرولو سره ویلي د کابل ښار په شیرشاه سوري جماعت کې د مولوی مفلح او یو شمېر عامو هیوادوالو وژل کېدل بشری جنایت دی. د مصالحې عالي شورا رئیس عبدالعبدالله هم دغه پیښه غندلې ده. په ورته مهال طالبانو د یوې اعلامیې په خپرولو سره د کابل د درېمې حوزې اړوند د شیرشاه سوري جومات پیښه کې لاس لرل رد کړي او ویلي دي دا ځنځیري قتلونه داسې مهال کیږي چې افغان ولس د سولې په لور ګامونه اخلي. د طالبانو په دغه اعلامیه کې ویل شوي چې ورته پیښې د دښمن هغه طرحې او پلانونه دي چې د سولې پروسې په مخ کې د خنډونو پیدا کولو په موخه ترسره کوي. د رسمي شمیرو له مخې په افغانستان کې درویش زره 1546 تنه په کرونا وایروس اخته شوي دي.
د امر روغتیا وزارت د شمیرو په اساس په هیواد کې د کرونا وایروس باندې د اخته کسانو شمیر در 2500 تنو ته پورته شوی دی. د امر روغتیا وزارت مسولین وای په تیرو 24 ساعتونو کې د کرونا وایروس 1950 مشکوکو پیښو له ډلې 655 مثبتې پیښې ثبت شوي چې 40 تنه مړه شوي او 602 تنه روغ شوي دي. په افغانستان کې په کووید 19 وایروس د اخته کسانو شمیر 2500 ته پورته شوی دی. د عامې روغتیا وزارت مسؤلین وایي چې په تیرو 24 ساعتونو کې د 1950 شکمنو پیښو له جملې 655 مثبتې دي چې 40 تنه مړه شوي او 602 کسان روغ شوي دي. آمار کلی مصاب شدگان به کووید 19 در سراسر کشور به 23546 واقع رسیده است. در 24 ساعت گذشته از 1159 تست مشکوک 656 مورد مثبت در کشور داشت. مسئولین وای چی پا پلازمین کابل که پا کرونا دخته کسانو گراف لورده. په تیرو 24 ساعتونو کې کابل کې 326 مثبت پیښې ثبت شوي. 326 واقع در پایتخت و متبقی در 16 ولایت کشور اتفاق افتاده است. همچنین 20 واقع فوتی داشتیم که 13 مورد آن در هرات، 2 مورد در بغلان، 2 مورد در هلمند، 1 مورد در سرپل، 1 مورد در غزنی و 1 مورد در کندهار اتفاق افتاده است. په تیرو 24 ساعتونو کې کابل 326، هرات 19، کندهار 33، بلخ 33، پکتیا 19، ننګرهار 14، بادغیس 14، غزنی 33، بغلان 12، نیمروز 40، پروان 13، سمنګان 15، کونړ 19، فراه 15، هلمند 8، فاریاب 19، جوزجان 8 او په سریپول ولایت کې 10 مثبت پیښې ثبت شوي دي. په افغانستان کې په کووید 19 وایروس د مثبتو پیښو رسمي شمیرې په داسې حال کې لوړیږي چې تازه د عامې روغتیا وزارت خصوصي سکتور ته د کرونا وایروس د تشخیص او درملنې اجازه ورکړې ده. ولسمشر غنی وای خوښ دی چې افغانستان کې د امریکا او ناټو ځواکونو تلفات کم شوي دي. اشرف غنی چې د امریکا متحدو ایالتونو د سول انسټیټیوټ او اتلانتیک شورا په نوښت په جوړه شوې ویډیو کانفرانس کې خبرې کولې، خوښي څرګنده کړه چې په افغانستان کې د امریکا او ناټو سرتیرو تلفات کم شوي، خو د افغان سرتیرو د تلفاتو په اړه یې څه ونه ویل. ولسمشر غنی تر دې وړاندې وویلي وو چې د ده د واکمنۍ پر مهال 45000 افغان سرتیري وژل شوي دي. ولسمشر اشرف غنی د طالب زندانیانو خوشی کېدو ته په اشاره وویل چې د طالبانو 3000 بندیان خوشی شوي او پاتې 2000 نور به ډېر ژر خوشی شي. ولسمشر غنی د پنجشنبه په ورځ له اتلانتیک کونسل سره د خبرو پر مهال د طالب بندیانو د خوشی کېدو لړۍ ته په اشاره وویل چې تر دې دمه یې 3000 طالب بندیان خوشی کړي او پاتې 2000 نور به هم ډېر ژر خوشی شي. ولسمشر وایي چې راتلونکې اونۍ به حکومت له طالبانو سره د مخامخ خبرو په اړه مهم اعلان وکړي. موږ وکولی شول مخته لاړ شو او د اوربند له اعلان سره مو د 2000 بندیانو د خوشي کېدو اعلان وکړ او تصمیم لرو چې نور بندیان هم خوشي کړو چې ژر به یې نیټه اعلان شي. طالبان دې په کړو ژمنو عمل وکړي. غنی همداراز د موقت حکومت په تړاو وویل چې په دې اړه خبرونه تر وخت وړاندې دي. د هر ډول منځمهالی حکومت په اړه خبرې له وخت وړاندې دي. اصلي خبره ولسمشر نه بلکې جمهوریت دی. غنی خوښي څرګنده کړه چې په افغانستان کې د امریکا او ناټو سرتیرو تلفات کم شوي، خو د افغان سرتیرو د تلفاتو په اړه یې څه ونه ویل. په دې خوښ یو چې د امریکا او ناټو عسکرو مړینه کمه شوې او له افغانستان سره د امریکا د حکومت او خلکو د مرستو مالیه ورکوونکو او د هغو امریکایي عسکرو د کورنیو قدردانی په کار ده چې د کورنۍ غړي په افغانستان کې قرباني شوي. ولسمشر غنی تر دې وړاندې ویلي وو چې د ده د واکمنۍ پر مهال 45000 افغان سرتیري وژل شوي او د دغو سرتیرو د تلفاتو د کموالي په اړه هیڅ کوم اقدام نه دی کړی. ولسمشر غنی د ده په دوره کې د امریکایي سرتیرو تلفاتو کمیدو باندې افتخار سره د افغان امنیتي ځواکونو قرباني له یاده وستیده.
د چارو شنون کې وای ولسمشر غنی تیر شپه په مرکه کې د امریکایي ځواکونو تلفاتو کمیدو باندې افتخار سره د افغان امنیتي او دفاعي ځواکونو قرباني له یاد وستې دي. دوی وایي ولسمشر د افغان ولس په استازولۍ چارې مخته وړي او د جګړې توجیه کولو کې د امریکایانو ګټو ته توجیهات ونه لټول شي، بلکې د بهرنیانو حضور په سیمه کې د نیابتي جګړې د دوام لامل دی. ولسمشر اشرف غنی د پنج شنبه په ماښام له اتلانتیک کونسل سره د مرکې پر مهال په افغانستان کې د ده په تیره 15 کلنه دوره کې د امریکا او ناټو سرتیرو تلفاتو کمیدل د نوموړي لپاره د افتخار وړ بللی دي. دا ولسمشر اشرف غنی یادو څرګندونو پراخ غبرګونونه راپارولی دي او دا ډول اظهارات د افغان امنیتي او دفاعي ځواکونو د قربانیو هیرولو په معنا بولي. د چارو شنون کې وایي ولسمشر په دې مرکه کې د افغان امنیتي او دفاعي ځواکونو میړانه او قربانۍ له یاده وستې. په وینا یې اشرف غنی د افغان ولس په استازولۍ چارې مخته وړي او د جګړې لپاره داسې توجیهات ونه لټوي ځکه په سیمه کې د بهرنیانو حضور دا نیابتي د جګړې د دوام په معنا دی. د ولسمشر غنی په شکې وینا چې د امریکایانو تلفات کم شوي، خو هغه میړانه چې افغان وسلوال پاوز په دده په دوره کې د وطن د دفاع په برخه کې قرباني ورکړې هغه له یاده ویسې. بلې، او ښاغلی غنی او په مجموع کې افغان دولت د افغان ولس د خدمت دپاره، د افغان ولس په استازولۍ د حکومت چارې، نه د واشنګټن او نه د امریکا، موږ افغانان د امریکا د امریکایانو د ګټو دپاره دلته باید دا جګړه ونه کړو. دا جګړه باید داسې توجیه نه شي چې موږ امریکایي ګټې دلته خوندي کړو، بلکې که امریکایان دلته موجود دي، که د امریکایان حضور هره مسله چې وي دا د افغانانو د ګټې دپاره وي، موږ باید داسې ونه وو چې موږ د امریکایانو د ګټو دپاره جګړې دوام کړو. دلته د بهرنیانو حضور په سیمه کې د نیابتي جګړې د دوام. ولسمشر په داسې حال کې د ده په دوره کې د بهرنیو ځواکونو تلفاتو کمیدو باندې افتخار کوي چې ولسمشر په خپله دوره کې د 45,000 افغان امنیتي او دفاعي ځواکونو وژل کېدو څخه خبر ورکړی و. څارونکي باور ښیي چې افغان چارواکي د بهرنیو هیوادونو مصلحتونو خوندیتوب لپاره فکر کوي. اساسي ستونزه په افغانستان کې همدا ده چې د افغانستان چارواکي د افغانانو دپاره فکر نه کوي، هغه د خارجي هیوادونو د مصلحتونو د خوندیتوب دپاره فکر کوي. ولسمشر دلته د افغاني د افغان ځوانانو د اردو د پولیسو د امنیت د ځوانانو قرباني د دې لپاره ورکوي چې واشنگتن په امن شي، نه دا چې دلته د افغانانو سر خوندي شي، د افغانانو ژوند خوندي شي، د افغانانو آبرو عزت خوندي شي. دغه ستونزمنه قصه ده او تر هغه پورې به هم دوام لري تر څو چې موږ دلته په وطن کې پردیپاله مشران په خپل سر باندې حاکم لرو. په ورته مهال سیاسي جریانونه وایي افغان چارواکي هغه مهال باید پر ځان افتخار وکړي چې تاوتریخوالی کم او جګړه پای ته ورسیږي. مسئولیت رهبری حکومت افغانستان کاهش خشونت و قطع جنگ در افغانستان در بین مردمان افغانستان است. هرگاه خشونت در افغانستان کاهش پیدا کند و کشتارها میزانش پایین بیاد، اون زمان میتواند رهبری حکومت افغانستان افتخاری را تذکر دهد، نه آنچه که امروز بیان کرده. ده چارو شنون که او سیاسی جریانونه پر ولسمشر نیواک که بیچی ده افغانستان و افغانانو گتو پر زای ده بهرانی و هیوادونو گتو تا جمنتیا ده افغانستان ده تاریخ و ارزختونو خلاف کرنه بولی. د حکومت او طالبانو له لوري وروستیو اقداماتو د بین الافغاني مذاکراتو پیلیدو ته زمینه برابره کړې ده. د افغان سولې په برخه کې د متحده ایالاتو ځانګړي استازي هیلمندي ښودلی چې د بندیانو خلاصون بی مهم پړاو رسیدلی او وروستي پرمختګونه مثبت بولي. زلمی خلیلزاد د بندیانو د خلاصون پروسې له بشپړېدو وروسته په یوه اونۍ کې د هوکړه لیک پر اساس د بین الافغاني مذاکراتو پر پیلیدو ټینګار کړی دی. ورته مهال د سولې له پرمختګونو با خبره کسان باور ښیي چې د ولسمشر غنی له لوري د 2000 طالب بندیانو خلاصون ته ژمنتیا د زلمی خلیلزاد وروستي پیغامونه او د طالبانو د ویان څرګندونې داسې ښکاري چې د بندیانو خلاصون لړۍ له بشپړېدو سره به ممکن په قطر کې بین الافغاني مذاکرات پیل شي. د افغانستان سولې په تړاو د وروستیو اقداماتو وروسته تازه د افغان سولې په برخه کې د متحدو ایالتونو ځانګړي استازي د سولې بین الافغاني مذاکراتو پیلیدو لپاره هیلمندي ښودلې. زلمی خلیلزاد په یوه ټویټ کې ویلي چې د بندیانو خلاصون د ژمنې په یوې اونۍ کې د توافق لیک په اساس دواړه لوري په بین الافغاني مذاکراتو کې ګډون کوي.
د بندیانو خلاصون نوی مهم پړاو ته رسیدلی. موږ د دې هرکلی کوو چې اوس مهال د حکومت لخوا د خلاصو شویو طالب بندیانو شمیر له 3000 اوښتی او د طالبانو له 1500 اوښتی. مهمه ده چې دا بهیر دوام ومومي او د بندیانو د خلاصون په وړاندې خنډ لرې شي. موږ د طالبانو د دې بیان او سپیناوي هرکلی کوو چې د بندیانو د خلاصون د ژمنې په یوه اونۍ کې چې زموږ په توافق لیک کې ذکر شوي په بین الافغاني مذاکراتو کې ګډون وکړي. که څه هم ګڼ عملي جزئیات هواري ته اړتیا لري، دا ټول پرمختګونه ډېر مثبت دي. په ورته مهال د سولې له پرمختګونو باخبره کسان باور ښیي چې د افغانستان سولې پروسه کې وروستیو اقداماتو دا پروسه بریالیتوب ته نږدې کړې ده. دوی وایي د ولسمشر غنی له لوري د 2000 طالب بندیانو خلاصون تازه ژمنې د خلیلزاد پیغامونو او د طالب ویان څرګندونې داسې بریښي چې ډېر ژر به بین الافغاني مذاکرات ممکن په قطر کې پیل شي. د ولسمشر غنی لخوا د 2000 نور طالب زندانیانو خلاصون ته ژمنتیا د ډاکټر خلیلزاد د وروستیو پیغامونو او د طالب ویان څرګندونو بریښي چې د بندیانو د خلاصون پروسه به ډېر ژر بشپړه او بین الافغاني مذاکرات به بې له ځنډه پیل شي. ممکن د بین الافغاني مذاکراتو لومړۍ ناسته د قطر په پلازمینه دوحه کې ترسره شي. د افغانستان سولې پروسه کې وروستي پرمختګونه داسې مهال دي چې پخواني ولسمشر حامد کرزي د بین الافغاني مذاکراتو لپاره د طالبانو چمتووالي، بندیانو خوشي کېدو څخه هرکلی کړی دی او د بین الافغاني مذاکراتو پیلېدو لپاره د هڅو ګړندي باندې ټینګار کړی دی. مشر حامد کرزي د بین الافغاني مذاکراتو لپاره د طالبانو خوشي کېدو څخه هرکلی کړی دی. پخواني ولسمشر د افغاني او وغوښتي چې د بین الافغاني مذاکراتو پایل لپاره خپلې هڅې ګړندۍ کړي او دا مذاکرات په بریالیتوب سره پای ته ورسوي تر څو په هیواد کې سوله او ثبات ټینګ شي. خبرونه باید تر لږ ځنډ وروسته وړاندې شي. بیا هم ستړي مشي. سعودي عربستان د لومړي ځل لپاره د کرونا وایروس د خپرېدو له امله د حج مراسمو د لغوه کولو امکان باندې غور کوي. د سعودي یو لوړ پوړي چارواکي فاینانشل ټایمز ورځپاڼې ته ویلي چې یاد هیواد د کرونا وایروس د خپرېدو له امله د حج مراسمو د لغوه کولو پر امکان د غور په حال کې دی او تر راتلونکې یوې اونۍ به پریکړه وشي. سعودي عربستان په وروستیو کې د کرونا وایروس د خپرېدو له امله د حج عمرې له ځنډولو خبر ورکړی و او تر هغې وروسته د روان کال په حج مراسمو کې د ګډون کوونکو د شمیر پر کموالي هم بحثونه روان دي. دا په داسې حال کې ده چې د روان کال د حج مراسمو ترسره کېدو ته له 500 کمې ورځې پاتې دي، خو له دې سره سره ځینو هیوادونو له هغې ډلې مالیزیا، اندونیزیا او برونی خپل وګړي د روان کال د حج په مراسمو کې له ګډون څخه منع کړي دي. د جانز هاپکنز پوهنتون د معلوماتو له مخې تر اوسه په سعودي عربستان کې 116,000 کسان پر کووید 19 وایروس اخته شوي او 855 تنه نور مړه شوي دي. درنو لیدونکو، له تاسو د خبر او تخنیک په برخه کې له خپلو همکارانو په مننې. زموږ د دې ساعت خبرونه په همدې ځای پای ته ورسېدل. تر بیا مو په بخښنه سپارم.